أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم میرے بھائیو دوستو ماؤں بہنوں اور علاقے سے آئی ہوئی خواتین اور مرد و حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر بہت بڑا کرم ہے فضل ہے احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہاں جمع ہونے کی توفیق نصیب فرمائی ایک دین کی نسبت سے اس میں نہ میرا کوئی کمال ہے نہ آپ کا کوئی کمال ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو پسند فرماتے ہیں اس کو اپنے گھر بلاتے ہیں اپنی بات سننے کے لیے بلاتے ہیں میرے بھائیو دوستو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج ختم تراویح کا دن ہے یہاں قاری صاحب نے ختم پڑھایا ہے تو سارے علماء بھی آئے ہوئے ہیں میرے استاذ بھی آئے ہوئے ہیں مولانا کامران صاحب قاری شعیب صاحب حضرت صاحب میں ان کو مشکور ہوں جو بھی آیا ہے اللہ ان کی عمر میں برکت نصیب فرمائے تو ابھی میں آپ لوگوں کے سامنے بلا تاخیر خطاب کے لیے مدعو کرتا ہوں وکیل صحابہ و اہل بیت حضرت علامہ حکیم محمد ابراہیم قاسمی صاحب مرکزی چیئرمین پاکستان رائٹ پارٹی کو کہ وائیں اور خصوصی خطاب فرمائے رسوله الكريم وخاتم النبيين وعلى آله وازواجه واصحابه واتباعه اجمعين زمان انتہائی محترم معزز دوستانو برادر محترم جناب حضرت مولانا محمد عثمان حنفی صاحب حضرت مولانا کامران صاحب حضرت مولانا محمد شعیب صاحب برادر محترم قاری صاحب اور دے علاقے نور میور دوستانو نوجوانانو ٹول ناول دا قرآن عظیم الشان دے ختم بمکمان دے حضرت قاری صاحب تا نور دا ختم قرآن شروع کو تا مبارکباد پیش کو دعا گو چ اللہ رب العزت دے دا قاری صاحب محترم تراویح کی ختم کول استاس اور پس ادردل پخل دربار کی قبول کی او اللہ رب العزت دے منگ و تاثلہ ب قرآن عظیم الشان مان عمل کھولو تو فکر ہے کہ دگر جی حضرت اقدس مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی رشید احمد سے فرمائل کہ کل دا قرآن عظیم الشان ختم پر مکمان دے چرتا تاسو یو بلتا مبارکباد ور کوئی دغل تک دا عزم او دا اظہار ہم کوئی او اللہ رب العزت نہ ہم گواڑے چمنگا و بقایا جل پر قرآن عظیم الشان پر تعلیمات باندھتے ہیں محترم دوستان و قرآن عظیم الشان دا اللہ رب العزت حق عظیم کتاب دے چچا ہم پر دی کتاب مان عمل کو آگا کامیاب دی بلکہ دا آگا عظیم کتاب دے کدے کتاب تا چا قتل ددے پدیدار ہم ثواب دے دا پر حفظ سر یادول آگا ہم جو ڈیر بے اجر لری دا پر ناظر سر ویل آگا ہم جو ڈیر بے اجر لری دا پر ترجمہ و تفسیر سر ویل علماء کرام و زمونگ استاس و مخ کی وقتاً فوقتاً پا حدیث مبارک کم فضائل راغلی دی آگا بیان کری دی خطبات فاروقی کی مولانا ضیاء الرحمن فاروقی شہید مورخ اسلام یو واقعہ لکھلی دا آ فرمائی چی دار العلوم دیوبند سرا باہر پلار باندے با یو کس ناستو دے اخبار مطالعہ بے کولا پا کرسے با ناستو او پا آغلار باندے با لگا سنگ مونگ دلتا ناشو پا دیلار ہر کس مخلق تیری گی یو سڑے چی داگر نام منشی رحمت علیوہ آغا با روزانہ پا آغلار باندے با تیرے دو پل دفتر تا بدو دا دیمون شی رحمت علی صاحب دا کردار افعال دینداری قرآن سر محبت
خوش اخلاقی چې کله دې خلکو وکتل او دغه مشر چې دا کوم به روزانه ناستو په کورسی اخبار به کتلو چې ده وکتل نو ده دا وصیت وکړو چې کله زه وفات شم زما جنازه به منشی رحمت علی صاحب کوي. دوستانو همدغه شانتې یو ورځ منشی صاحب د روټین مطابق خپل دفتر ته ځي، خلک را جمع دي تپوس کوي څه چل دی، وایي چې حضرت دلته خو نن هغه کس وفات شوی دی چې چا دا وصیت کړی چې زما جنازه به منشی صاحب کوي. منشی صاحب وایي زه ایسار شوم جنازې ته، جنازه مې وکړه، جنازې نه پس چونکې دا زما محب و، ما سره محبت کولو والا و، ما په خپل لاس د ده لاش لحد ته کوز کړو، د لحد د پاسه مې تختې کېښودلې او زه خپل دفتر ته روان شوم. څو قدمې مې واغېستل چې جیب کې ګورم زما ضروري کاغذات، شناختي کارت، د نوکرۍ اسناد، هغه زما په جیب کې نشته. او زما غالب ګمان دا دی چې دا مانه په دې لحد کې پرېوتې دي چې کله دا مرحوم مونږ خفولو. زه واپس راغلم، ما خلکو ته وویل چې محترم دوستانو، لا ګنټه نه ده تېره، نیمه ګنټه نه ده تېره، څو منټې شوي دي، ایله اوس دا تختې تاسو کېښو، لږه غوندې خاوره تاسو اړولې ده. زما د بچو د رزق مسله ده، زما د ژوند د مستقبل مسله ده، تاسو کې مهرباني وکړو دا قبر هم یو ځل بیا کولو کو، او زه خپل کاغذات ترې راوالم. خلکو ویل چې دا خو ډېر نیک سړی دی او د ده ژوند مسله ده، لہذا دا خبره د ده منو، خاوره رکو که، خاوره اوچته که. اوس دوستانو لا ګنټه نه ده تېره، نیمه ګنټه نه ده تېره، څو منټې صرف تېر شوي دي. فرمایي چې کله منشی صاحب دا خپله واقعه بیانوي، وي ما له هر تخته اوچته که او یو عجیبه منظر ګورم چې هغه منظر زما په ژوند کې انقلاب راوستو، زما زندگی بدله که. ما نه خپل کاغذونو، هغه خپل اسناد، خپل شناختي کارت امانه هېر شو. زه ګورم چې اوس خدا لږ وخت شوی دی، لس او منټې شوي دي، او په دونه وخت کې چې د دې کس کوم عمل و، دا عالم و که دا حافظ و، دا مفتي و، دا شیخ الحدیث و، د ده څه مقام و چې په دې څو لمحو کې د ده نه ګیر چاپېره ګلونه دي، او یو ګل د ده د خپې نه راغلی دی، یو بوټې وه ګل د ده پوزې سره لګېدلی دی، او یو عجیبه قسم خوشبویانې ترې ځي. وایي زما په ژوند کې انقلاب راغلو چې د ده دا کوم مقام، کوم مرتبه الله ده ته ورکړه، چې دا عالم دی، حافظ دی، قاری دی، مفتی دی، شیخ الحدیث دی، شیخ القرآن دی، دا څه دی. زه فوراً لاړم د ده کور ته، د ده دروازه مې وډبوله، د ده بیبي راووتله. ما ورته وویل چې خورې ما ته وضاحت وکړه د ده کوم داسې عمل او کوم داسې کردار و چې الله رب العزت په منټونو کې ده ته دا دومره لوی مقام ورکړو. آ ما ته وایي اکور والی راته وایي، وایي چې وروره دی نه عالم و، نه حافظ و، نه دینی تعلیم و، نه دنیاوي تعلیم و، صرف د ده قرآن عظیم الشان سره محبت و، او ده به دا کول چې هره شپه به راغلو، ده به ویل چې یا الله ما ته افسوس دی چې ما قرآن نازره نه دی ویلی، ما قرآن به ناس پورې هره صفحه باندې به ده لاسې خو، او دا به ویل چې یا الله زه خو په دې نه پوهېږم، خو چې تا څه ویلي تا رښتیا ویلي دي. بله صفحه به یې واړوله چې یا الله دا تا څه ویلي دي دا رښتیا ویلي دي. په دې ترتیب سره به ده هره شپه د قرآن ختم کولو. منشی صاحب وایي چې ما دا خبره واورېدله، زه حیران شوم چې د چا صرف د قرآن عظیم الشان ته په کتو باندې، قرآن عظیم الشان ته په لاس وړو باندې دومره لوی مقام دی. نو چې کوم قاری صاحب قرآن حفظ کړی دی، کوم قاری صاحب شپه ورځ په ځان یو کړی ده، په مدرسو کې وخت تېر کړی دی، سختې نرمې روټۍ خوړلې دي، قرآن یې حفظ کړی دی، بیا په تراوو کې قرآن وویلو، بیا د علوم نبوت حاصل کړ، د دې خلکو به کوم مقام وي؟ محترم دوستانو، نن زموږ مسائل که زه خپل ځان ته خپل کور ته، تاسو خپل ځان خپل کور او خپلې محلې او خپلې علاقې ته، نو هر ځای پریشانه دی مسلمان. نن هر کور کې پریشانی ده، نن هر طرف ته بې سکونی ده، نن هر طرف ته مسائل مسائل دي. د مسائلو وجه څه ده؟ راځئ چې مونږ قرآن و سنت کې تلاش وکړو چې څه وجه ده چې نن مونږ پریشانه یو، څه وجه ده چې نن 2 ارب 70 کروڑ تعداد کې مسلمان موجود دی لیکن بیا مسلمان وحل خوري،
بیا مسلمان پریشان دے بیا مسلمان تکلیف کے دے نند پشپن اسلامی ملکونه قائم دی لیکن بیا ہر طرف سے مسلمان محل خوری وجہ صدا منگا قرآن و سنت کی تعالی شکو نو حدیث پاک کی رضی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چھ امت مسلمہ کلپ اور پا قرآن عظیم و شان مانے عمل کی دی با کامیابی چھ قرآن فری دی ذلت بددی مقدر شی ناکامیانی بددی مقدر شی مسائل سر و مخ شی مشکلات سر و مخ شی یا 313 مسلمانانو دا 1000 کفار و مقابلے کولا یا 60 مسلمانانو دا 60,000 کفار و مقابلے بے کولا یا مورخ دے عیسائی مورخ دے اور متاسب کس دے پیسائیت کے متاسب دے لیکن پا حقیقت ویلو مانے مجبور دے ہسٹری آف اسلام یو کتابی لکھنے دے اور پا آغا کتاب کی آغا وہی چیز اگر وہ موتا دوے میں مقدر دا حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ دور خلافت دے خفیت ادارے امیر المومنین تا خط لکی چی دشمن ان قریب دا مدینی منورے پر ریاست بان حملے کون کے دے کتاب نامہ دا ہسٹری آف اسلام مصنف عیسائی مورخ دے اور دا آغا مصنف نامہ دا ایڈورڈ گبن دا واقعی اگلی کلی دا آوائی چی مسلمانانو ریاست بانے حملہ کی دل دا کفارو دا طرف خفیہ ادارے خط لکھے امیر المومنین تھا چی ان قریب دشمن دا مدینی منورے پر ریاست بانے حملہ کون کے دے اور دا دشمن دا فوج تعداد 60,000 دے امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خپل جنرل خپل سبا سالار راغواڑی اغت ہوئی چی دا دشمن دا فوج تعداد 60,000 دے اور زمان پر ریاست ان قریب حملہ کون کے دے دارا توبہ چاہدے مقابلے لحضرت تعالی صدر کم نو ایڈورڈ گبن دا مورخ دا مصنف وی وی ما دا پیغمبر اسلام دا صحابہ کرام واقعہ دیر اولی دلیو داغی دا ایمان داغی دا جرت داغی دا تقوی داغی دا اللہ پا ذات باندے دا اعتماد نو ایمان وی چی کدی ہر سمر مضبوط ایمانی نو دیبا وی چی زاگا 60,000 دی مالا 30,000 کسان دلے مقابلے لرا نوی آغا جرنیل آغا سپا سالار و توجی یا امیر المومنین آغا 60,000 کسان دی مال دا دی مقابلے لے صرف 30 کسان راکا صرف 30 کسان راکا نوی امیر المومنین یو امیر خاموش ہو او بیا ور توجی چی ندا کم دی نو دا ایڈوارڈ گیبن وی بی زبیم چوز با ور توجی چی ندا 30 کم دی تا دا 30,000 در پم زگا چی مقابلہ 60,000 خلکو سردا نوی امیر المومنین رضی اللہ عنہ ور توجی چی ندا 30 کم دی تا دا 60 کسان در پم سوال کون کے سوال تپوس سوال کئی نہ سپہ سالار نہ دا جرنیل نہ چھ جرنیل تب دا 60 کسان مقابلہ 60 کسان بسنگا دا 60,000 خلق سر مقابلہ کے اگر دا اسلحینم لے استساز و سامانم اگی سر دی دلتا بے سر و سامان حالاتم دی تعدادم کم دے دا مقابلہ بسنگ کی گی آغا جرنیل آغا سپہ سالار ورتوی چې ما د پیغمبر اسلام نه دا اورېدلې دي چې څوک ذکر کوي ذکر کوونکی په مثال د ژوندو دي نه ذکر کوونکی په مثال د مړو دي یا امیر المومنین کدا 60,000 دي دا مړو دي مونږ 60 وي مونږ ژوند دي دا 60,000 مړو دي دا 60 کسان او چتول دا سګران کار نه دي دا د پیغمبر اسلام د صحابه کرامو ایمان او په دغه وجه و دوستانو چې هغه بیا تاریخ لیکي ہم دا ایڈورڈ گبن لکھی چھے وہی تاریخ حیران دے وہی منگا وہی دنیا ورطا حیرت میں ڈوب جاتا ہے چھے دا سنگ خلقو دا دید اخبر پیغمبر پا حکم بانے سے کس میں یقینو جنگو شولو اور دا واقعہ چھے دے عیسائی مورخ لکھی جنگو شولو اور وہی پا جنگ کے 9,000 کفار قتل شول اور 4,000 جنگی کی دیان شول اور مسلمانان فاتح شول نن محترم دوستانو 2,70,000,000,000 تعداد کی منگئیو مسلمانان نن پچپن اسلامی ملکونو کی منگیو نن پا کشمیر کی زمان استاد لور خور حالات زارو گورا نن پا فلسطین کی زمان استاد بچو حلال دلو گورا نن زمانگا کی بلے اولو گورا چی نن حال تک پتراغو با نن یہودیان زمانگا مسلمانان رنو با نسنگا ہم لے گئی نن تا عراق کیو گورا حال تا زمان دا مسلمان خور عزت سنگا لوٹ کلی کی کی تاسو بطیر اولو کی واقعہ گتلی چیو عائشہ نامجی نے اگر پلارا تیرے دا اہل تشریف علاقہ تیرے دا
صرف پدی وجہ باندے داغی عزت نور چھلو بیا پا کانو باندے وشتل شوا اگی شہید کرے شوا چھتا نام عائشہ والدا نن پا شام کے زمان مسلمان بچی سرا سکی گی نن تاسو پا ویڈیو گانو کیوں میں نہیں چھ تیل پی واڑی اوئی ترائی اوئی سوزی ستا نام ابو بکر والدا ستا نام عمر والدا ستا نام عثمان والدا نن چھ دے دوستانو نن پا برما کی زمان ستا مسلمان سرا سکی گی زمان ستا دا مسلمانان نے سرمنی وشتلے مسلمان جوان دیو سوزولو نن منگا تاسو پخپل لاس باندې زمو حکمرانانو مجاهدین چې دی هغه امریکای ته حواله کا نن مونږ پخپل لاس زمونږ استاد خور نور افیا صدیق هغه هغه ته حواله کا سنت تلو مې درې کال مخکې آلته یو پروګرام کې مولانا صاحب یو عجیب واقعیا بیان کا او چې نن ما ته د لندن څخه کسان راغلي او ما ته امانت راکو او دا امانت زه تاسو مخکې رسوم هغه ته وای وی ما ته یو دوه کسان ملو شو د سندو وی هغې ما ته ویل چې مولانا صاحب مونږ لندن کې او لندن ته لاړو یو کلب ته لاړو او کلب ته هم عیاشۍ دپاره لاړو خو یې خپلو کې هم خبرې کولې یو بل سره هم خبرې کولې وی دیکھي یو دوه جنکۍ وی زموږ طرف ته راته وشوې چې تاسو پاکستانیان یې په پنجاب نه سندی کې راته وویلې وی پنجابۍ کې راته وویلې ما ورته چې آو وی ما چې تاسو وہ جمنگ پاکستانیان یو اور منگ دا یو خط در تلیکو اور دا خط پاکستانی مدارس ہوتا یو سی آ خط کی سلی کی خط کی اگر جی نہ کہ وہی چمنگ آگ جی نہ کہ منگ پسینو کی قرآن محفوظ ہو منگ دا قرآن حافظان ہو منگ دا جامع حفصہ طالبات ہو اور منگ جدے پاکستانیان استاد و غیرت دے مبارک سے منگ جدے جنرل مشرف دل تک دے انگریزان و تورکڑی ہو پدے کلب کے منگ گٹی نن منگ خپل مسلمان رو لور خور سره سوکر مسلمانان نورون وجه صدا وجه هم دغه ده چې د قران عظیم شان نه لري یو څنګه حضرت عمر رضی الله عنه فرمایلی دي چې کله پورې په قران عمل کوي کامیاب به وي چې قران پرې دي ذلت بستا مقدر شي ناکامیا نه بستا مقدر شي نن مونږ تاسو وینو مولانا صاحب ته هم خلک راضی کاری صاحب ته هم راضی عثمان بھائی ته هم راضی ژر پریشانی ده بے سکونی ده په هر کور کې جنگ جګړې دي خفګان دي د دې افغانونو د دې جنگ جګړو وجو حضرت سیدنا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نقل کړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث قدسی بیانې چې الله رب العزت فرمایي چې تاسو زما یاد زما ذکر زما کتاب قران له وختو باسي کدا سي نیوي دنیا او پتا سو تنگ کما سکون بس تاسو زبط کما هر څه بم وی لیکن سکون به نه وی نن مونږ تاسو دوستانو چې هر څه شته ہر کس میں وسائل نہ مالا مال یو لیکن سکون نشتا سکون پس کے دے سکون دا اللہ پہ یاد کے دے منگا سکون اس پس کے تلاش کو سکون اس منگا پہ دنیا کے تلاش کو سکون منگا پہ دولت کے تلاش کو سکون منگا پہ بنگلو محلاتوں کے تلاش کو سکون منگا پہ عہدوں کے تلاش کو ہونا سکون اللہ رب العزت سے فرمایا اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب سکون چھ دے دا اللہ پہ یاد کے دے سکون دا اللہ پہ کلام کے دے سکون دا اللہ پہ نامہ کے دے محترم دوستانو دا پیغمبر اسلام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اگی دا پیغمبر اسلام پہ حکم ماندے دا لف نتریا پورے من و ان عمل کرو پدغ وجہ پہ دنیا باندے اگی حاکمیت کرو پدغ وجہ باندے کفار دا اگی قدمون اللہ نزیرو حضرت اکرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بجہل زوے دے چ اللہ رب العزت و تکلہ ہدایت کئی اور صحابی رسول جوڑی گی تو دوستانو وچ کلب قرآن را واغشتو سینے سر وے اول گولو ستر کو سر وے اول گولو کل وے کو او دون بے اجڑل دون بے اجڑل چ اب بے ہوش شول خلق و تے چ کرما ولی و چتا دا بجل جو چتا دا اللہ کلام نن محترم دوستانو منگا تاسو دا کاری سیم نواکیات اورو دولمو نا اورو چ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا قرآن نہ واغشتو دو نہ بہ اجڑل دو نہ بہ اجڑل چا گیر مبارک با پوف کو باین تر سو نن مونگا قرآن سلا ساتھ لے دے قسم دا بارم ساتھ لے دے نن قرآن مونگا سلا ساتھ لے دے صرف تعویز نہ دم نہ مونگا ساتھ لے دے قرآن عظیم الشان دا حاکمیت دا پار راغ لے دے تر کم پورے چ مونگا پا قرآن مانی عمل نی کرے کامیابی ممکن نہ دا تر کم پورے مونگا پا قرآن مانی عمل نی کرے استحکام پا پاکستان کے ممکن نہ دے زمون حکمرانان کچر تا پاکستان کے امن گواڑی سکون گواڑی
استحکام غواړي نو هم هغه چې کوم د بانی پاکستان او د هغه شهدا او هغه اکابرین علماء دیوبند چې کوم د پاکستان د جوړېدو د پاره وینه ترې کړې وه او هغه دا ناره لګولې وه چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله صرف او صرف دغه چې دی د پاکستان د مسایلو حل دی د دې نه بغیر د مسایلو حل نشته دی ځکه چې الله رب العزت فرمایي ځکه چې زما نبی فرمایي چې کامیابي غواړي په قرآن به عمل کې قرآن نه بغیر په یو نظام کې کامیابي نشته مونږ جمهوریت هم وکتو مونږ فوجي نظام هم وکتو مونږ صدارتي نظام هم وکتو نو مونږ او تاسو دوستانو که چرته حکمرانان نه کوي مونږ او تاسو په دې 27 رمضان المبارک په دې رمضان المبارک میاشت کې مونږ او تاسو دا اراده وکړو چې مونږ به انشاءالله په خپله په قرآن عظیم الشان باندې عباد کړو مونږ په خپله خپل کورونه په قرآن باندې عبادو مونږ په خپل انشاءالله خپل کورونه د ذکر په محافلو باندې عبادو انشاءالله صحیح ده که نه دوستانو رمضان المبارک میاشت دوستانو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د جنت دروازې کلو دي د دوزخ دروازې بند دي الله رب العزت د هر چا مغفرت کوي لیکن د سلور کسانو مغفرت پر رمضان المبارک کې هم نه کی 27 رمضان المبارک ورځ د مونږ او تاسو مونږ وګورئ چې چرته په مونږ کې خدایغه بیماری نشته دی چرته زما په خاندان کې خدای بیماری نشته چرته زموږ په محفل معاشره کې خدا مسئله نشته که وي په هغې باندې دلته پاسېدو نه مخکې مونږ عزم اراده وکړو چې الله رب العزت ته مونږ په هغې استغفار وایو فرمایي چې یو سړی هغه چې څوک د مور پلار نه فرمانه د مور پلار نه فرمانی کوي الله رب العزت به د ده مغفرت نه کوي پروژه کې هر قسمه خلک معاف کیږي لیکن هغه خلک چې کوم د مور پلار نه فرمانی زما نبی فرمایي د هغه لپاره معافي نشته دی دویم هغه کس چې هغه شراب څکي د شراب څکلو والا دپاره معافي نشته دی دریم هغه کس چې هغه رشتې ماتوي او څلورم هغه کس چې هغه کینه ساتي هغه بغض ساتي مونږ او تاسو خپل ګروان کې وګورو چې آیا چېرته ما کې خدا مسئله نشته خدا نه خواسته د مور پلار بې ادبي خوراکي نشته چېرته زموږ په محفل کې زموږ یار دوست رشته دار خو شرابو والا نشته دی چېرته مونږ خو رشته داري چا سره نه ده ماته کړې چېرته مونږ خو چا سره کینه نه ده ساتلې نو مونږ او تاسو هم دا سوچ وکړو دا عزم دا اراده وکړو چې خپل څه شوي دي په هغې الله نه استغفار ووایو الله رب العزت نه معافي وغواړو او دا عزم دا اراده وکړو چې انشاءالله العزیز پکای جن با مونږ په قران عظیم شان باندې د عمل کولو کوشش کو صحیح ده کنه دوستان ټول اراده ده ان شاء الله امال ان کاری سے بدلو الحمدللہ رب العالمین والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم تسلیما كثيرا یا الله دا کوم قرازی عظیم شان ختم وشولو یا الله دا خپل دربار کې قبول کړي د دې قرآن عظیم الشان د ختم د برکت یا الله زمونږ د ټول امت مسلمه ګناهونه معاف کړي یا الله زمونږ کبیره صغیره ګناهونه معاف کړي یا الله زمونږ د ټولو چې کوم ښکاره ګناهونه دي پټ ګناهونه دي هغه معاف کړي یا الله قاری صاحب ته مولانا صاحب ته یا الله چا چا په دې کې خدمت کړی دی او کم کم کسانو ختم کې حساب شته ده یا الله ټولو ته پوره پوره اجر ورکړي یا الله کوم کمیر کوتاهی تی شوي انسانان دي یا الله د هغې ورته معافي وکړي یا الله زموږ د ټولو ناراضه شي یا الله زموږ د ټول امت مسلمه ناراضه شي یا الله ټول امت مسلمه دې وخت کې ډېر تکلیف کړي ته به خپل فضل وکړي یا الله د دې رمضان المبارک د مبارکې میاشتې د خاطره یا الله ته پرې رحم وکړي یا الله امت مسلمه باندې د قرآن والا یا الله امت مسلمه قرآن والا جوړ کړي یا الله قرآن عظیم الشان باندې عمل کولو والا جوړ کړي یا الله په ټوله دنیا کې مسلمانان چې په کم کم ځای کې تکلیف کړي یا الله هغه تکلیف یې ختم کړي یا الله کم کم مسلمانان په جیلونو کې دي اسیران دي د هغوی باعزته رهایي نصیب کړي یا الله کم کم ځای کې مسلمانان مجاهدین گرفتار دي باعزته رهایي نصیب کړي یا الله کم کم ځای کې کم کم ملکونو کې اسلامي ملکونو کې بدامنی بے سکونی ده یا الله هغه په اسلامي نظام باندې سکون راولي امن راولي یا الله وطن عزیز پاکستان حفاظت وکړي یا الله د پاکستان دشمنان یا الله بیرونی او اندرونی یا الله سوله شدی هدایت ورته کی کده هدایت لایق دی یا الله ته تبا کی یا الله وطن عزیز پاکستان کې اسلامي نظام راوړي یا الله هغه نظام د جد و جهد د پاره به مونږه استعمال کی یا الله مونږ ټول ناراض شي یا الله زموږ د ټولو ګناهونو معاف کی یا الله د دې مبارک ورځ 27 رمضان المبارک
درټای سرمدان المبارک پښپا باندې یا الله مو ټول توبه وباسو یا الله مو ټول توبه وباسو استغفر ټول وای جی استغفر الله ربی من کل ذنب یا الله زمو توبه قبول کړي یا الله زمو توبه قبول کړي یا الله زمو توبه قبول کړي یا الله زمو ګناهونه معاف یا الله د باقی ګناهونه مساته یا الله په صحیح مانو کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرام په نقش قدم د تو توفیق راکړي یا الله صحیح مانو کې د نبی علیه السلام صحابه کرام او عاشقان محبان غلامان جوړ کړي یا الله د پیغمبر اسلام د ختم نبوت د پاره یا الله د ناموس رسالت د پاره ناموس صحابه د پاره یا الله د دین اسلام د سربلندۍ د پاره دا یا الله تبلیغی جماعت سونه دینی جماعتونه دي یا الله سونه خانقاهونه دي یا الله د دین اسلام د پاره څوک څوک کار کوي یا الله د ټولو حفاظت وکړي یا الله د ټولو مشکلات حل کړي یا الله د ټولو دینی جماعتونو اتفاق اتحاد نصیب کړي یا الله د صحابه کرامو عزت او ناموس د پاره د پیغمبر اسلام د ختم نبوت د پاره دا کوم کوششونه کیږي یا الله دې کې برکت واچي یا الله د دې علماء حفاظت وکړي یا الله شهداو درجات بلند کړي یا الله مونږ ټول نه پي کار والے یا الله په پوره دنیا کې سونه مجاهدین چې دې ته حامیو ناصر شي یا الله مولانا صاحب کر سونه بیماریانو دي شفای کامله ورته نصیب کړي یا الله دا کم مهنت کړي د قرآن خدمت کې د خپل دربار کې قبول کړي کم زموږ خويندې مېندې ناشتي یا الله دا غي حیا پردې عزتونه نصیب کړي یا الله په قرآن باندې دا غي ژوند منور کړي یا الله مونږ ټول د خپل دین کار د خپل رضا کار والے یا الله سونه بیماران دي شفای کامله ورته نصیب کړي سونه بې روزګار دي بهترین روزګار ثواب وکړي یا الله سونه بې اولاد دي صاحب اولاد وکړي یا الله د چا څه مشکلات دي هغه مشکلات حل کړي څوک قرضداران دي داغي قرضونو نه خلاصي بندوبست وکړي یا الله د چا د رشتو مسله د داغي د بهترین رشتو ثواب وکړي یا الله زمونږ غور عثمان بای د پاره دعا وکړي چې زر تر زره مونږه داغي نکاح کې شرکت وکړو نن هم زه داغي د نکاح د اراده په نیت راغلی یم الله پاک دې سونه بي نکاح دي د ټولو بهترین سبب وکړي کم زموږ بچیانې په کورونو کې د رشتو مسلې د بهترین رشتو سبب وکړي زموږ د ټولو یا الله د خپل د خپل رضا کار والے کلم چې مر راځي یا الله د شهادت سعادت د دین د سربلندۍ لپاره د پیغمبر اسلام د ختم نبوت لپاره د ناموس صحابه لپاره نصیب کړي او د مرګ وخت کې دا کلمه طیبه نصیب کړي لا اله الا الله